ماشومان چې کله نظر شي او نظر واخلي نو داغي سره څه کول پکار دی او په کم دم باندې دمول پکار دی. خو د دینه مخکې یو پنځه خبرې دا پیژندل ضروری دي. اولنۍ خبره خو دا ده چې العین حق، نظر چې دی دا حق دی، د نظر دپاره اثر شته، دا زموږ استاسو عقیده ده. دویم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لو کان شیء سابق القدر لسبقه العین. نبی الاسلام وی که د تقدیر نه څه شی مخکې کیدلی شوی او څه شی داسې وی چې هغه د تقدیر نه مخکې کیدلی نو دا نظر به ترې مخکې شوی وی، د نظر دومره تیز اثر لري. دریم، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د نظر د وجې نه، د نظر یو داسې شی دی چې دا اوښان کټو ته نه باسي او انسانان قبرونو ته نه باسي. ډېر کله یو انسان نظر شي د هغې د وجې نه هغه ایسته مړ شي، یو اوښ نظر شي د هغې د وجې نه هغه مړ شي، کټوي کې خل به پخی. یو روایت کې راځي د نبی علیه الصلاۃ والسلام په زمانه کې یو سړی و، سهل ابن حنیف په نوم مانی، نو هغه ډېر ښکلی سړی و، ښکلی باډي و، ښکلی بدن و، نو هغه غسل کول. نو بل یو نظر باز سړی دی، عامر ابن ربیعه په نوم مانی، هغه د ده په دې خوا باندې ورتیر شو، نو د ده په دې بدن باندې نظر ولګېد. نو عامر ابن ربیعه وویل اوف، دومره ښکلی بدن دی، دومره ښکلی سړی دی. ایسته په هغه ځای کې سهل ابن حنیف چې دی د راولوېد او بیوشه شو. نبی علیه السلام خبر شو، نبی علیه السلام ډېر زیات غوسه شو او نبی علیه السلام وفرمایل علاما یقتل احدکم اخاه، په څه باندې تاسو کې یو کس را لېږي خپل ورور وژني، ولې وژني؟ په نظر باندې یو بل ولي او وژني یو بل، ولې وژني؟ او بله خبره دا ده چې کله یو ماشوم نظر شي او د نظر اثرات پرې راشي، بیمار شي، نو دا به په کم دم باندې دم کیږي. د دې لپاره یو بهترین دم په حدیث کې راغلی دی او دا هغه دم دی چې په دې دم باندې به ابراهیم علیه السلام خپل بچی اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام دمولی. دارنګه دا دم چې دی جبرئیل علیه السلام رسول الله صلی الله علیه وسلم نه راوړی دی. د نبی علیه السلام یو ځل دوه نوسی حسن او حسین رضی الله تعالی عنهما دا بیمار شو، د نظر اثر پرې وشو، نو بیماران شو. جبرئیل علیه السلام رالی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دم وښودو او په هغه دم باندې نبی علیه السلام دی دم کړه. هغه دم دا دی چې اعیذکما بکلمات الله التامه من کل شیطان وحامه او من کل عین لامه. دا دم په نبی اسلام ورته او نفقاما یلعبانی، هغه دوانې استفاتې د لوبي شروع کړې، دومره جل اثر یې په وکړو. دارنګې د هر فرض مانځه نه وروسته دا دوه سورتونه اخرنی د قران، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دا ویل. عقبه ابن عامر رضی الله عنه یو صحابي دی، هغه فرمایي امرني رسول الله صلی الله علیه وسلم ان اقرا معوذتين دبر كل صلاتين. هغه وی ماته نبی اسلام به دې حکم کړی دی چې زه د اخرنی دوه سورتونه د هر فرض مانځنه وروسته وایم. نو څوک چې دا دوه سورتونه د هر فرض مانځنه وروسته وایي، دا سړی باندې به سحر، جادو، کوډ، منتری او نظر مزر دا